بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او بخښونکي څښتن په نامه. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو. هیله یم چې ټول مو جوړ روغ او د خپلو ګرانو کورنۍ سره خوشحاله او ارام اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نن به موږ خپل لوست یعنې د عقاید یعنې اسلامي ښوونې او روزنې فصل به پیل کړو. لومړی د عقاید لومړی لوست ده چې طیبې کلمه ده. د قرآن کریم برخه مو پای ته ورسېدله. نن به موږ د اسلامي ښوونې او روزنې مضمون لومړی لوست یعنې د طیبې کلمه به نن زده کړو. څویم ټولګی د ګرانو زده کوونکو، دریم ټولګی د لوست عنوان مو څه ده؟ د طیبې کلمه. څومه پاڼه ده؟ 11مه پاڼه ده او 18مه برخه ده. څنګه مو چې وویل د عقاید لومړی لوست دی او زما نوم هم ګرانو زده کوونکو رقیه احمدزی دی. عقاید فصل به موږ په خیر یو ځای سره ولولو او زده به کړو. ګرانو زده کوونکو، اوس راځو په خپل لوست باندې. زموږ د نن ورځې لوست څنګه مې چې وویل د طیبې کلمه ده، خو مخکې له دې چې زه نوی لوست پیل کړم تاسو ته او د طیبې کلمه زده کړو، یو ځل به د اسلام 5 بناوې په هکله لنډ یادونه وکړو. ګرانو زده کوونکو، اسلام څو بناوې لري؟ تاسو به حتما په دې باندې پوهیږئ ځکه چې تاسو اوس دریم ټولګي کې یې که نه. اسلام 5 بناوې لري. څو بناوې لري؟ اسلام 5 بناوې لري. لومړی بنا یې کومه بنا ده؟ د طیبې کلمه چې نن به یې موږ په خیر ولولو، زده به یې کړو، معنا به یې هم زده کړو او داسې چې کوم فضیلتونه لري دا به هم ولولو. ګرانو زده کوونکو، څنګه مو چې وویل د اسلام 5 بناوې، لومړی بنا یې د طیبې کلمه ده. دویمه بنا یې کومه بنا ده؟ دویمه بنا یې لمونځ کول، چې لمونځ کول پر ټولو مسلمانانو باندې په ورځ کې څو وخته فرض ده؟ 5 وخته. الله تعالی لمونځ کول پر ټولو مسلمانانو باندې په ورځ کې 5 وخته فرض کړی دی. دریمه بنا یې څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دریمه بنا یې روژه نیول دی چې په ټول کال کې الله تعالی یوازې یوه میاشت په ټولو مسلمانانو باندې روژه نیول فرض کړی دی. ګرانو زده کوونکو، نو دریمه بنا یې روژه نیول دی. څلورمه بنا یې څنګه چې ګورئ زکات ورکول دی. زکات ورکول د اسلام 4مه بنا ده. چې زکات ورکول ګټې کومې ګټې لري ګرانو زده کوونکو؟ زموږ د مال د زیاتوالي سبب ګرځي. یعنې کله چې موږ زکات ورکوو، الله تعالی څه کوي؟ زموږ په مال کې برکت اچوي. زکات ورکول په ټولو مسلمانانو باندې فرض دی. او آخرنۍ بنا یا 5مه بنا کومه بنا ده؟ حج کول، یعنې د خدای د کور زیارت کول چې په ټولو مسلمانانو باندې هغه څوک چې وس او توان لري په ټول عمر باید یو ځلې حج یعنې کعبې شریفې ته لاړ شي او زیارت یې وکړي. ګرانو زده کوونکو، څنګه مو چې ولیدل اسلام 5 بناوې لري چې لومړی بنا یې کومه بنا وه؟ د طیبې کلمه. دویمه بنا یې لمونځ کول. دریمه بنا یې روژه نیول. څلورمه بنا یې زکات ورکول. 5مه یا آخرنۍ بنا یې حج کول دی چې نن به موږ د اسلام لومړی بنا یعنې کومه بنا یې یعنې د طیبې کلمه به نن موږ زده کړو چې طیبې کلمه کومه کلمه ده او معنا یې څه ده. راځئ ګرانو زده کوونکو چې طیبې کلمه زده کړو او وپېژنو چې طیبې کلمه کومه کلمه ده او معنا یې څه ده. څنګه مو چې وویل د نن ورځې لوست مو دغه دی د طیبې کلمه. راځئ ګرانو زده کوونکو چې یو ځلې ولولو. تاسو مو خپل کتابونه راوباسئ. 11مه پاڼه د ګرانو زده کوونکو. څنګه مو چې وویل د اسلامي ښوونې او روزنې مضمون لومړی فصل یعنې عقاید لومړی لوست دی. عنوان یې څه ده؟ د طیبې کلمه. نن به موږ دا ولولو. ګرانو زده کوونکو، یو ځلې تاسو زه مخې لولم، تاسو ورته په غور سره غوږ ونیسئ، بېرته له ځان سره تکرار کړئ د دې لپاره چې ښه مو زده شي. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی فصل عقاید لومړی لوست طیبې کلمه. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. معنا: هیڅ لایق د عبادت نشته مګر یو الله دی. محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغام راوړونکی یعنی پیغمبر دی. طیبه کلمه د اسلامي عقیدې اساس او بنسټ دی.
څوک چې طیبه کلمه په ژبه ووایي او په زړه کې یې په معنا باور او یقین وکړي مؤمن او مسلمان دی. یو ځل بیا هم درته لولم ګرانو زده کوونکو، تاسو ورته په غور سره غوږ ونیسئ. لومړی فصل عقاید، لومړی لوست طیبه کلمه. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. معنا: هیڅ لایق د عبادت نشته مګر یو الله دی. محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغام راوړونکی یعنی پیغمبر دی. طیبه کلمه د اسلامي عقیدې اساس او بنسټ دی. څوک چې طیبه کلمه په ژبه ووایي او په زړه کې په معنا باور او یقین وکړي مؤمن او مسلمان دی. ګرانو زده کوونکو، څنګه مو چې ولوستل د طیبې کلمه کومه کلمه ده، تاسو اوس معنا باندې پوهیږئ. د طیبې کلمې هم زده کړله. اوس به یو ځلې بیا تکرار کړو. د طیبې کلمه ګرانو زده کوونکو دغه ده: لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. معنا یې څه ګرانو زده کوونکو؟ معنا یې دا ده چې هیڅ لایق د عبادت نشته مګر یو الله دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغام راوړونکی یعنی پیغمبر دی. ګرانو زده کوونکو، مونږ ټول مسلمانان باید د دې کلمې تلفظ سم زده کړو. تلفظ باید سم زده کړو، معنا سره یې باید ښه پوه شو چې معنا یې څه ده، طیبې کلمه کومه کلمه ده، ځکه چې د دې کلمې سره زموږ ایمان بشپړیږي. ګرانو زده کوونکو، دې کلمې ته د توحید او د اخلاص کلمه هم وایي، یعنی د طیبې کلمې ته د توحید او د اخلاص کلمه هم وایي. او په هر مؤمن مسلمان باندې دا لازمه ده چې د دې کلمې الفاظ او معنا سم زده کړي. نو که چیرې موږ دا کلمه ووایو او په الفاظ باندې پوه نه شو، په معنا باندې پوه نه شو، دا هیڅ کومه ګټه نه لري، ځکه چې د یو مؤمن ایمان او عقیده په دې کلمې باندې بشپړ کیږي. نو لازمه ده چې معنا او تلفظ یې سم زده کړو او د زړه نه ورباندې یقین او باور وکړو. او د دې کلمې ټول شرطونه باید ومنو او عمل پرې وکړو. تاسو به هم وایئ چې کوم شرطونه؟ ګرانو زده کوونکو، د طیبې کلمه دوه شرطونه لري. څو شرطونه لري؟ دوه شرطونه لري. د لا اله الا الله شرطونه او د محمد رسول الله شرطونه. د طیبې کلمه ګرانو زده کوونکو دوه شرطه لري. لومړی شرط د لا اله الا الله شرطونه دي او دویم شرط د محمد رسول الله شرطونه دي. نو راځئ ګرانو زده کوونکو چې اول د لا اله الا الله شرطونه وپېژنو چې لا اله الا الله کوم شرطونه لري. د لا اله الا الله شرطونه دا دي ګرانو زده کوونکو. لومړی شرط څه دی؟ لومړی شرط دا دی چې دینی مسایلو په اړه باندې باید پوره معلومات ولرو. لومړی شرط دا دی چې دینی مسایلو په اړه باندې باید پوره معلومات ولرو، یعنی هغه معلومات چې د دین مربوط کیږي باید موږ پوره معلومات ترلاسه کړو ګرانو زده کوونکو. دویم شرط څه دی؟ دویم شرط دا دی چې وایي دینی مسایلو باندې باید یقین ولرو. اول باید معلومات ترلاسه کړو، کله مو چې معلومات ترلاسه کړ باید څوک په هغه باندې یقین او باور ولرو، باید یقین پرې وکړو. یعنی دا یوازې مهمه نه ده چې موږ باید په ژبه کې دا ووایو اما باور پرې ونه کړو، ځکه چې دا به هیڅ معنا نه لري. اول موږ باید په دیني مسایلو باندې ځان پوه کړو، معلومات ترلاسه کړو او بیا هغه له زړه نه ومنو. ټول احکامونه یې باید د زړه نه ومنو. دا یې دریم شرط دی ګرانو زده کوونکو. دریم شرط څه ده؟ ټول احکامونه یې باید د زړه نه ومنو. لکه څنګه؟ یعنی ټول هغه کارونه چې الله تعالی موږ ته یې په کولو باندې امر کړی دی، لکه لمونځ کول، روژه نیول، زکات ورکول، څنګه مو چې د اسلام 5 بناوې ولوستل که نه، دا ټول هغه کارونه دي چې الله تعالی په کولو باندې موږ ته امر کړی دی.
نو موږ باید هغه کارونه وکړو، یعنی هغه ټول احکامونه چې الله تعالی موږ ته ویلي دي باید هغه ومنو، او هغه کارونه څخه چې موږ منع کړي یو باید هغه ونه کړو، لکه څه؟ لکه دروغ ویل، غلا کول او همدارنګه نور کارونه چې الله تعالی موږ په کولو باندې منع کړي یو، نو موږ باید د هغو کارونه ځان وساتو. څلورم شرط څه دی ګرانو زده کوونکو؟ څلورم شرط دا دی چې وایي باید رښتیني او صادق اوسو. څنګه چې مخکې هم درته وویل، یعنې هېڅکله باید دروغ ونه وایو، هېڅکله باید غلا ونه کړو. ولې؟ ځکه چې الله تعالی موږ د دغه کارونو څخه منع کړي یو. ګرانو زده کوونکو، اوس راځو د محمد رسول الله شرطونو ته، چې محمد رسول الله کوم شرطونه لري. ګرانو زده کوونکو، د دې شرطونه 3 شرطونه دي. لومړی شرط څه دی؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولې خبرې باید تصدیق کړو. لومړی شرط مو څنګه چې وویل ګرانو زده کوونکو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم باید ټولې خبرې ومنو، تصدیق یې کړو، باور پرې ولرو، ځکه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول دی. دویم شرط څه دی ګرانو زده کوونکو؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه باید اطاعت وکړو، یعنی هغه شیان چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ منع کړي یو، موږ باید هغه کارونه ځان وساتو، باید هغه کارونه ترسره نه کړو، او په هغه کارونو باندې چې په کولو موږ ته امر کړی دی باید هغه وکړو. راځو دریم شرط دی، د الله جل جلاله عبادت باید هغه ډول وکړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلې ده، یعنی په هغه طریقه چې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلې ده باید په هغه طریقه باندې د الله تعالی عبادت وکړو. ګرانو زده کوونکو، دا و د موږ د نن ورځې لوست. یو ځل بیا هم درته تکراروم، د طیبې کلمه د اسلام اوله بنا ده، یعنی د اسلام اول یا لومړی بنا ده، او د طیبې کلمه کومه کلمه ده؟ هغه پاکه کلمه دا ده، لا اله الا الله محمد رسول الله. د دې کلمې معنا څه ګرانو زده کوونکو؟ معنا یې دا وه چې پرته د الله تعالی نه بل هیڅ معبود د عبادت وړ نه دی، او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغمبر دی. ګرانو زده کوونکو، د دې کلمې معنا او تلفظ ښه زده کړئ، ځکه چې د یو مؤمن ایمان او عقیده په دې کلمې باندې بشپړیږي. او دا کلمه څنګه مو چې وویل ګرانو زده کوونکو، د جنت کلید دی. هغه څوک چې په دې کلمې باندې پوره باور ولري، نو الله تعالی څه کوي؟ د جنت ټولې دروازې ورته خلاصوي. د دې کلمې فضیلتونه ډېر زیات دي چې په ښایي په راتلونکي لوست کې به یې یو ځای سره ولولو، زده به یې کړو او پوه به شو چې دا کلمه کوم فضیلتونه لري. ښه نو ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې لوست. هیله یم چې زده کړی مو وي. ستاسو د کورنۍ دنده څه ده؟ د کورنۍ دنده مو دا ده چې د دې کلمې تلفظ باید سم زده کړئ، معنا باندې هم باید ښه پوه شئ. تر بیا راتلونکي لوست پورې تاسو په لوی او بخښونکي خدای باندې سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت.